نیت عزیزانو ست ویلے کی نیت اصل کی ویلے کی ارادہ کول غختن کول مقصد گرزول علماء لکلی دی چ محلها القلب والتلفظ بها بدعه د نیت زیدا زړه دی په زړه کې اراده جوړی او په خله باندې تلفظ کول په خله باندې ویل چې دا د اوس او دس کومه منز کومه روزه نیسم دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا تلفظ کول ثابت ندی نه د صحابه کرامونه دی وجنه علما وایي چې په خله باندې د نیت الفاظ دوهراول دا بدعت دی ځکه نیت د زړه شی دی انما الاعمال بالنیات د اعمالو دارومدار په نیتونو باندې دی اهل علم لیکلی دی چې په نیت سره یو څو فایدې ملاویږي اول چې انسان په زړه کې اراده وکړي نو په دې سره اول فرق په مابین د عادت او د عبادت کې راځي لکه مثلا بدن صفا کول مونږ او تاسو چې ورته غسل وایو لمبل ورته وایو اوس یو سړی دی اولمبي اسې ځان یخولې مقصد وي ځان صفا کولې مقصد وي ځان ګرمولې مقصد وي په ګرمو اوبه ولامبي دا یو عادت دی ښه عادت دی عبادت خو نه دی که نه صرف ځان یخول اوس همدغه لمبا ده که سړی په دې نیت لامبي چې زه جنوب یمه چې پاک شمه بیا مونځ کومه اودس کومه قرآن راخلم چې دا راته جایز شي نو دا بیا عبادت دی یو شان لمبل دی یو شان اوبه په ځان راتویول دی خو د زړه په ارادې سره دا عمل د دې نه چې جدا کیږي په نیت سره دویم حتی عباداتو کې چې تمیز او فرق راځي په نیت سره لکه د ماسپخین مونځ ته کې نو نیت د ماسپخین مونځ به کې فرضي مونځ کې نیت د فرضي مونځ وکړه نفلي مونځ کې نیت د فرضي مونځ بیا مه کوه د نفلي مونځ وکړه د سحر مونځ کې هر یو مونځ ته به خپل نیت په زړه کې راولي په خوله باندې به الفاظ نه وي